د شکمنو سیرو مینس کې یو سارا کې غړیږي زړه را تشکم تنهایی ته تخیل هم را گویا شي د زړه درد پکې ښکاره شي بې ترتیبه زندګي ده زه تړلی بند په بند یم د ضمیر په زنځیرونو د احساس په جلخانه کې د بې دردو په ځنګل کې زما ژوند دی چې تیریږي پلټون د انسانیت کې څه د کار ککرۍ نشته بس دی نور ورپکې نه یم زړه زور مې اوبه شوی